انتہائی واجب القدر معزز مسلمانوں مختصر یسو منٹ خبر عرض کو انشاءاللہ العزیز دیوی بجی پوری بحث بیان کیوں بے انشاءاللہ خبر خبر رہا ہوں کم مرگری چی مانزل راضی کوشش کی چی کو اخبان راشی اکثر دا مرگر حسین کی دائی چی دا خبر با اگدشی نو دا اگدکی کی ہم دا دید و جنا چی اکثر مرگری دا بعد نرازی دلری نمرگری راشی او دا حقی مستقل دا جمعی پورس باندی مانزل رازی و دا غید و جنا ہر جمعہ زمان دا ٹیم پا مزا مزا باندی شاہ تلار شیو بے دمونس ٹیم اگد شی اس با کوشش دا کیوں چی انشاءاللہ العزیز کو اللہ تا منظور ہوا نمنگ با دا خپل دا ماسپخین دا مرز دل تا پوکم یبی بجی ترا رسول انشاءاللہ دا با پا مزا مزا باندی رارستکی گی نن چما پا یو بجا بیان ختم شی بلا ورد با انشاءاللہ العزیز انزمن تکم یو باندی ختمی گی خدا با پوکم یو با جباندی با دامن قدرو او دیکھی وہ جدادا کہ انشاءاللہ العزیز کو دا اللہ رب العزت خوا من کی مدرسی لکمزے اغسطے دے دا جامع مرکز امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ و بیسمنٹ بانکار شروع دے و داغی شٹرنگ شروع دے او تقریباً اگر شٹرنگ 9000 فٹ شٹرنگ دے او مونگ چکم شٹرنگ کو دا پلائی شٹرنگ کو دا شٹرنگ عام طور باندے خاریوں کے خلق کئی یا اسلام آباد کے خلق کئی زمان پا دی علاقوں کی یا دا شڈل شٹرنگ بھی یا زید نزید دا تختی والی ندلتا چکم شٹرنگین سمون خبر کری اغی سر دی اسباب کم دی دا برابر اول دا دی مشکل بھی غریبانان لگے دی دخبل وس مطابق کار کئی و تقریباً یوم میش اچولا نظمنگا دا یوم میش تقریباً اچولا چپ شٹرنگ کار شروع دے باہر کیف دیکھے بدا اللہ راز بھی او دا اللہ دا راز دا دے کہ چونکہ زمان پا دی شٹرنگ باندی اور زمان پا دی بیسمنٹ پا دی چت باندی کم سے کم اویل نوالا 80 لکھ روپے پوری خرچہ رازی او اللہ رب العزت پر دی غریبانانو دی مسکینانو پا کیسا پیدا کول غواری دید و جنا زمون داکار پا مزا مزا باندی روان دے نشنگی درنگونا ہم بندی آگی کی ہم مسئلہ دا ملاوی گنو که ملاوی گنو خگرانا ملاوی گی اللہ رب العزت جسکی دا اللہ رب العزت ہر کار کے خیر او حکمت بھی علماء ہوئی موسیٰ علیہ السلام دا اللہ نا تپوس کو چھ خدایا تا چھ دا کم مخلوقات پیدا کرے دا ہر مخلوق دا پیدا کرو یو مقصد بھی یو راز بھی خو خدا یو تپوس دا نکوم چھ دا گنگٹ تا پیدا کرے دا دی گنگٹ پا دی پیدا کی دو کس راز او سا حکمت تے دا گنگٹ کو تگوری دا پڑیران کی گرزی پناولی زی کی پروتوی او یو ذرہ غنڈی او داغین غنڈار جوڑی او چکل دا غنڈار خغٹ کی نبید دی غنڈاری لا دیکور کول شروع کی او دا غنڈار غڑی تردی پوری چی دا دکم مکان او دا دکم زید دا اسیدو
هغه مکان او هغه سړي ته دا غونډاره ورسوي، نو دا کوشش کوي چې دا کم غونډاره او دا ما چې په کم سیز باندې وخت لګولی دی، دا غونډاره دا ما چې کوم شی جوړ کړی دی چې دا زه د خپل کور ته دننه کما او دا د سړي ته دننه کما، خو هغه سړی وړه وي، د هغه چې د کم کور دروازه ده هغه کور دروازه مختصر ده، د هغه د اوسېدو دا ځای دا ورکوټی دی، او ده چې کوم غونډاره جوړ کړی دی شپه ورځې چې په کم سیز باندې لګولي دي، شپه ورځې چې د کم سي لپاره محنت کړی دی، نو هغه محنت چې په کم غونډاري باندې کړی وخت یې پې لګولی دی، باد باران زول طوفان یخنۍ ګرمۍ ته نه دي کتلي، خو د ورځې مصروفه د شپې مصروفه او په دې سوچ کې دی چې زه غټ غونډاره جوړ کما او دا غټ غونډاره کور ته یوسمه. نو کله چې دا غونډاره ورغړی او د خپلې کم ځای کې چې د ده اوسېدو ځای دی او مکان دی او د خپلې دروازې ته ورسوي، نو هغه غونډاره دا ولا دیکه ورکوي، نو هغه نه دننه کېږي، نو بیا د دې غونډارې نه دا مخکې شي او دا دې سړي ته دننه شي او دا کوشش وکړي چې دا غونډاره سره دننه کما، خو غونډاره غټ وي سوړه وړه وي، هغه غونډاره بار پاتې شي دا ته دننه شي. زما عزتمندو نو حضرت موسی علیہ السلام الله ته وی خدایا د دې ګونګټ په پیدا کېدو کې حکمت او راز دې سره، الله ورته د په پیدا کېدو کې راز دا دی، حکمت دا دی چې انسان د دنه سبق زده کړي. انسان شپه ورځ یو ځای کړې ده چې دنیا را جمع کما، دنیا وګټما، دولت را جمع کما، جائیداد را جمع کما، خزانی جمع کما، بینک بیلنس برابر کما، خو زما عزتمندو هغه بینک بیلنس زما عزتمندو لاندې زما عزتمندو کور کې پاتې شي او دا سړی د دنیا نه لاړ شي، دا خالی لاس لاړ شي، لاس یې داسې کلاو نیولی، د ده د لاس نیول په دې دلالت کوي ای خلکو دنیا ته چې راغلی وم خالی لاس وما او د دنیا نه چې زم خالی لاس روان، د ده په تن ګنډلې کپړې نه وي، د ده په تن باندې یو سپین درټي کپړه وي، هغې ته کفن وي، په هغه کفن کې جیب نه وي، دا ځان سره پرتوغاښ هم نه وړي، دا ځان سره ټوپۍ هم نه وړي، دا ځان سره ګنډلې کمیس هم نه وړي، دا ځان سره د جیب والا بنین هم نه وړي، دا خالی لاس ځي او چې کله د کوره وځي دا پخپله نه وځي، خلک یې د کوره وباسي. زما عزتمندو نو د ګونګټ په دې پیدا کېدو کې حکمت دا ده چې انسان ته سبق ښیي، ای انسانه دې ګونګټ شپه ورځ محنت وکړو، غونډاره جوړ کړو، او کله چې دا سړي ته دننه شو غونډاره بار پاتې شو، د ده محنت چې د کم سي لپاره وخت چې په کم شي باندې لګولي اذان سره یو نو. دقه رنګ ستا په دنیا کې زندګي ده، ته چې دا سره جمع کې دا څه چې ته جمع کې دا کم د پاره چې لګې، دا خپله ځواني لګې، دا خپله صحت لګې، دا غرمه نه ګورې، دا یخني نه ګورې، دا ګرمي نه ګورې، دا خزان نه ګورې، دا بهار نه ګورې، دا تیاره نه ګورې، دا رڼا نه ګورې، دا خپل نه ګورې، دا پردی نه ګورې، او ته چې د کوم شي لپاره لګې نو یاد ساته دا هر څه به دلته پاتې کېږي او ته به راځې، ته به د قبر کندې ته راشي او دا تا چې کوم غونډارې را جمع کړی دی، دا کومه خزانه چې را جمع کړې ده دا خزانه به دننه پاتې شي. دې د وجې نه مې رسول الله مبارک فرمایي الکیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. هوښیار کس، پوهه کس، سمجدار کس، عقلمند کس، دانا کس زما عزتمندو دا هغه سړی دی چې دا خپل خواهشات کنټرول کړي او د مرګ نه پس زندګۍ دپاره تیارې د مرګ نه پس چې کومه زندګي د دې لپاره تیارې کوي. نن زما د مسلمان رور دا سوچ دی چې زما دنیا خشي، بس دا د کمال خبره ده، دا د کمال خبره ده، دا د عزت خبره ده. ای خلکو
او نن سبا دور چې کوم دور شروع دی په دې دور کې چې کوم حالات روان دي غیر چاپیرا زمنګ په دې ملک کې بدامنی زمنګ په دې ملک کې بېچینی زمنګ په دې ملک کې بېقراري زمنګ په دې ملک کې زلزلې زمنګ په دې ملک کې طوفانونه زمنګ په دې ملک کې بارانونه زمنګ په دې ملک کې قحط زمنګ په دې ملک کې مصیبتونه دا قتلونه دا چې زید دي زما عزتمندو دا د دې د وجنا چې مونږ الله خفه کړی دی زه په سفرم په کراچۍ کې راته یو ملګری وایي زه معصوم کراچۍ ته راغلی ګیره مې سپینه شوه نصیب یې دي بچي مې دي ما په دې خپله زندګۍ کې نه دي لیدلي چې چېرته په کراچۍ کې زلزله راغلې ده نو ما ورته ویل ونې څه کېږي ما ته وایي سهار کې چې دلته کښېنې دا خلک به راوځي او دلته به د الله چیلې به والي چیلۍ به والي او دا به چې کوم دی حلاله کړي او درته به دغه مدرسې ته ولېږه څوک یو واخلي څوک دو واخلي څوک درې واخلي څوک څلور واخلي دا د دې مسلمانانو هغه اخلاص دی هغه صدقه ده د دغه صدقو د وجنا د الله غصه سړېږي یو جماعت کې دوی جماعتو هغه جماعت کې خادمان هم ډېرو یو الک مال رالی هغه الک راته وایي استاد جی هغې چې کوم دی دی علماو ته استاد جي وایي زمونږ په دې ځای کې خو ملا شیخه په دې پوهېږي که صوفي دا زمونږ اصطلاحګان دي هغوی استاد جي نو ما ته وایي استاد جي خبرې اترې را سره شروع کړې ګپې شروع کړو هغه هلک که مومره و نو ما ورته ویلې ته دلته سبق وې ما ته وایي نه سبق نه ویما نو ما ورته ویل د الله بنده دا عمر ستا د سبق دی ته دلته څنګه په دې جومات کې لګې خدمت کې سبق هم وایه خدمت هم کوه ما ته وایي په دویمه درجه کې مې سبق ویلی سبق مې پرېښودو ولې پلار مې پالج وو زما په کور کې د آمدن څه ذریعه نه وه د ګټې وټې څه ذریعه نه وه زما پلار بیمار شو بیا ما په دې مسجد کې خادمي شروع کړله نو ما ورته ویل چې جومات کې خادمي کې د دې خادمۍ تاله پیسې څو درکوي تنخوا دې څومره ده ما ته وایي 45,000 روپۍ زما په دې جومات کې د خادمۍ تنخوا ده 45,000 روپۍ دا د جومات د مسجد د خادم تنخوا او یو خادم نه دی د 15 نه والا 20 پورې خادمان په دې جومات کې د چا په ذمه اذان کول دي د چا په ذمه باندې بلب لګول دي د چا په ذمه باندې اوبه کېښودل دي د چا په ذمه باندې د یخ اوبو کمې کولرې دي هغې خیال ساتل دي د چا په ذمه باندې پکې خورول دي د چا په ذمه باندې ټاټ خورول دي زما عزتمندو ما وکتل مایل واقعي زم چې تلم د دې ځینه مدرسې نه زه د دې خپلو طالبانو ناسپیزار په دې خپل سر باندې کیدم دا بیم کمه ده د خپل طالبانو شکریام ادا کوما او یو درخواست پم ورته کوما یو منت پم ورته کوما یو سوال بم ورته کوما د خپلو طالبانو ته د خپلې مدرسې استادانو داسې 10 په لاس ورته چې کوم دی دواړه لاسونه نیسما چې چېرته د قیامت په ورځ باندې زما ګریوان ونیسئ ورې ما نه ګیلمن نشئ ما نه خفګان ونه کوئ او دا خبره په دې نیت کوم چې الحمدلله د دې محلي هرې کورنۍ د خپل وس مطابق چې د چا څومره وس دی دې طالب له کو یو چې پهلې ورکړې ده کو یو ټوکړه روټۍ ورکړې ده کو یو قاسمسۍ ترکاري ورکړې ده د خپل وس مطابق په ورکړې دی تاسو د طالبان دلته برداشت کړئ په دې دومره زمانه کې زمونږ د طالبان نه به ختم شوي دوی به غلطي هم کړي تاسو د دوی غلطۍ هم برداشت کړئ تاسو د دوی سختې خبرې هم برداشت کړئ تاسو د دوی کمزورۍ هم برداشت کړئ تاسو د دوی په دې لاره کوڅو کې منډې وهل هم برداشت کړل رب لا یزال دې تاسو سره دې بدلي په دنیا او آخرت درکړي
هر چا چې زمونږ د دې طالبانو سره احسان کړی هغه د بازار خلک دي او یو هوټل ته زمونږ طالب ولاړ دی وظیفه ورکړې ده ترکاري ورکړې ده دا خبره صرف په دې وجه کوم چې شاید تاسو ته اطلاع نه وي تاسو ته خبرداری نه وي چې زما دا چم ګوند زما دا خبرې اوریدونکي زمونږ د دې محلې دا خویندې میندې زما دا خبره واوري ګیله درنه نه کوم ګوره یاد ساتئ ګیله نه کومه د ګیلې په طور درته نه ویمه شکایت هم نه کومه صرف ستاسو ته اطلاع در کوم خبرداری در کولو په وجه ویمه هغه دا چې کله زه تلمه نه سفر ته زمونږ د وفاق المدارس العربیه پاکستان د دې اجلاسو او الحمدلله دا تقریبا څه د پاسه 19,000 مدرسې دي او په دې 19,000 مدرسو کې تقریبا څه د پاسه 1400 مدرسې دا د وفاق المدارس د شورا منبران ګرځېدلي هغې کې د الله فضل و کرم سره د استادانو په دعاګانو سره د دې طالبانو په اخلاص سره ستاسو د مسلمانانو ورونو په تعاون سره زما غوندې یو طالب علم تم دعوت راکړی شوی و چې راشئ زما عزتمندو دغه مشرانو په اواز مو لبیک ویلې لاړو خو چې زه کله تلم تاسو ټولو ملګرو ته پته ده چې زمونږ په مدرسه کې تعمیراتي کار روان دی نو ما زر عالم دلته مې دې ملګرو ته څه خبرې کولې او چې رالم ومې کتل زمونږ په مدرسه کې طالبان ډیر دي او ترکاري کمه وه نو ما وکتل ما دې استادانو ته ویل د طالبانو ترکاري کمه ده د طالبانو دا روټۍ کمه ده او بیا چې مې وکتل دفتر کې مې دې استادانو ته ویلې تاسو نگراني وکئ دا روټۍ ولې کمه ده دا ترکاري ولې کمه ده د دې باندې خو د دې طالبانو کار نه کېږي ما ته استادانو تسلی راکړه چې انشاءالله العزیز موږ به حدیث وګورو چې دا ولې داسې ده اوس کله چې زما عزتمندو زه د کمرې نه دفتر نه بهر ته ووتمه نو زه د خپلو طالبانو ته سلام پیش کوم او بیا ورته داسې دواړه لاسونه نیسم چې بخښنه م ترې غواړم معافي م ترې غواړم چېرته د قیامت په ورځ زما ګریوان ونیسي شیخ عبدالحق صاحب رحمت الله علیه یو وارې د هغه نه چې کوم دی زما عزتمندو په سفر باندې و چې واپس رالی نو شیخ عبدالحق صاحب رحمت الله علیه هغه د ناظم نه تپوس وکړو ورته وایي د طالبانو څه حال دی نو هغه ورته یو جمله وویله رزاقه لاړ شه د طالبانو حال وګوره د طالبانو ګېډې خرابې شوي دي د لنګر چې کومه ترکاري ده هغه ترکاري دومره کمزورې وه چې په هغې د طالبانو خېټې خرابې شوي شیخ عبدالحق صاحب رحمت الله علیه به رالی او د طالبانو ته ویل ګورې ما ته معافي وکړئ بخښنه نه غواړم زه نن علی الاعلان په دې منبر رسول نه د خپلو طالبانو نه بخښنه غواړم او معافي غواړم او دا ورته وایم چې طالبانو د قیامت په ورځ باندې زما عزتمندو د قیامت په ورځ باندې چېرته زما ګریوان ونیسئ زه چې راووتم د دفتر نه ومې کتل نو د طالبانو یو ملګری دی په سلینډر باندې یو لوښی ایښی دی او هغه لوښي پسې چې کوم دی اور بل دی او په هغه لوښي کې اوبه خوټ کېږي ما تپوس وکړو په دې څه کې هغې کې مالګه واچوله ما ورته ویل په دې څه کې ما ته وایي دا په دې ترکارۍ کې اچو دا ترکاري کمه نه چې طالبانو په دې ګزاره وشي ما ویل واه الله کو زیر یې ورکوټې را کړی الله طالبان دې د زمانې اولیاء را کړي دي دې طالبانو دا تکلیف د دوی دا د اوبو سره چې مالګه پکې واچي او هغه په ترکارۍ کې مکس کړي او هغه خوري ما دې عبدالله شاه ته ویل لاشه د بازار نه چولې م راوړه روټۍ م راوړه او ما ورته ویل یو څو هندوانې وله راوړه چې د طالبانو دا نه خوشحاله شي د طالبان چې کوم دی دلته به غمجن وي خفه به وي روټۍ کمه ده دوی تکلیف برداشت کړی دی دوی نهاره باندې چې کوم دی وخت تېر کړی او بیا په دې دور کې چې زمونږ دا طالبان دا شپې له هغه مدرسې ته ځي په دې سخته ګرمۍ کې په منبر رسول ناست یم د الله په ذات باندې قسم خورم چې دا طالبان هلته راشي مازدیګر چې کوم دی راشي ماسپښین راشي
ماخوستنه وي شپه هم هلته وي. اوسه پورې په مدرسه کې نه د بجلی انتظام شته. ما صرف د کور نه چې کوم دی یو ترتیب برابر کړی، په هغې ټوله ورځ د اوبو چې کوم موټر دی هغه لګېدلی وي، یا هغوی چې کومه کټیانې کوي نو بیا دومره ترتیب نه وي د شپې چې موږ په هغې باندې دویم دریم پکې ولګو. نو دا طالبان چې راشي نو دغه طالبان دا په دغه ورځ کې دي، اوس ورځو کې په دې سخته ګرمۍ کې والله په الله په ذات قسم چې اوسه پورې دې طالبانو په دغه مدرسه کې پکې تشپه نه ده کړې. نه پکې شته، نه د پکې انتظام شته، نه د اوبو انتظام صحیح شته چې کولر ورته پروت دی یخې اوبه وڅکي، نه هلته د دې انتظام شته چې بیټري وي، نه دا انتظام شته چې هلته موږ د شمسۍ انتظام وکړو. دا هر څه به الله کوي، خو وخت به لږ اخلي. ځکه اوس دې وخت کې چې زموږ کوم منصوبه روانه ده، موږ دې وخت کې په دې سوچ او فکر کې یو چې دې طالبانو ته د سر د پټولو ځای میلاو شي، چې دوی ته چھت میلاو شي، دوی ته د اودسونو ترتیب برابر شي، دوی ته د باترومانو ترتیب برابر شي، دوی ته چرته د اوبو دپاره چې کوم دی د ډیګۍ انتظام وشي. په دغه ترتیب او دغه سوچ چې لګی یو زما عزتمندو، نو اوسه پورې موږ لا مستقل ترتیب هلته برابر کړی نه دی. خو دا څومره سخته ګرمي ده، او په دې سخته ګرمۍ کې ما ته اوسه پورې د طالب شکایت نه کړی چې مولوي صاحب بیګا ګرمي سخته وه، مولوي صاحب ګرمي ډېره زیاته وه، ماش یو پټي دي، ډېر چاپېره فصلونه دي، او د دغې ماشو ځای کې چې زه په خپله هلته کښېنم نو زه چې کوم دی د دې سفیک او پوس چې کوم دی وګورم هغه راوړم لوګې وکړم چې هلته د ماښام تیاره لګي، د هغې نه پس د ماشو د لاسه څوک ناسته نشي کولی. نو چې زه هلته په خپله ناسته یم نو هم د بوسو لوګې وکړم، هغه هلته ناست وي چې دغه لوګي سره دا ماشي لږ ختم شي. خو نن به زه یو خبره دې خپلو طالبانو ته وکړم، ای طالبانو ستاسو زړه کې دا رانه شي چې رحمان الله مزې کوي، زما دا موبایل راکړه. نن به زه تاسو ته دام ښیم چې که ما په دې منبر باندې خبره کړې ده یا ما چرته زما عزتمندو دلته د مدرسې په ځای کې خبره کړې ده، نو ستاسو زړه کې دا رانه شي چې د مولوي صاحب مزې دي او تکلیف کې خو موږ یو. زه درته صرف مشت نمونه خربات صرف یو میسج اورومه، او دا میسج ځکه اورومه چې زما د طالبانو ته لږه تسلي میلاو شي چې زموږ دا استادان زموږ دپاره څه برداشت کوي. صرف د دې د خاطره او دا مې د عبدالله ته هم چې سره د دغه سړي د تصویر شعر هم کا بل هم دی ورسره داسې دي. زه تاسو صرف ګورم چې طالبانو ګیله به رانه نه کوئ، خفګان به رانه نه کوئ، خپله مې دومره بس نشته چې تاسو له هغه سهولیات درکړم چې تاسو په خوشحاله وخت تېر کوئ. و ان شاء الله العزیز ناسخت ورځې الله به په راحت باندې بدلې کړي، دا تیاري به الله په رڼا باندې بدلې کړي، دا ګرمي به الله په راحت باندې بدله کړي، دا تنګ مکان به الله په پراخه مکان باندې بدل کړي. وایه طالبانو دا زه چاته ویم نه، دا مې چېرته کړي نه دي، د ورځې ورځې موږ ته خلک دا میسجونه رالیږي، او چې کوم میسجونه رالیږي ما د خپل ځان دپاره روټۍ نه ده غوښتې، ما د خپلو بچو دپاره روټۍ نه ده غوښتې، ما د خپل پلار دپاره روټۍ نه ده غوښتې، ما د خپلې مور دپاره روټۍ نه ده غوښتې، ما د ځان دپاره جامې پیزاب نه دی غوښتې، ستاسو طالبانو دپاره مې غوښتې. نن تاسو ګورئ چې د طالبانو ته یم ای طالبانو واورئ، هسې نه چې تاسو وایئ زموږ استادان مزې کوي. مولانا ډېر بې غیرته سړی ستا ښځه وغیم چې ته را سوال کوې، هره ویډیو دې را سوال ده، ښځې کوستې یا ښځې کوستې د دې سوالونو نه قلار شه نور. دا صرف د دې دپاره ته وایم چې طالبانو ستاسو زړه کې دا رانه شي چې بس د مولوي صاحب مزې دي او مونږ ته چې کوم دی مونږ ته تکلیف وي. دا کنځلې روزانه مونږ د دې خلکو اورو، څوک هم ګیره وکنځي، څوک هم مور وکنځي، څوک هم خور وکنځي، څوک راته غل وایي، څوک راته شتمار وایي، څوک راته ډاکمار وایي، څوک راته چې کوم دی زما عزتمند یو خبره کوي څوک بله خبره کوي. ای طالبانو که تاسو سختي برداشت کړي، تاسو تکلیف برداشت کړی، نو ګورئ په دې تکلیف کې در سره موږ در سره یو. خو دومره خبره ده چې موږ ال درته نه وایو، موږ چې کوم دی زما عزتمندو دا هر څه په زړه باندې تېرو. ما ته کله کله د عبدالله شاه د خلکو دا سکرین شاټ یې راولېږي. تېره جمعه
ما ته چې کوم دی یو کس د دوبۍ نه رنګ وکړي میسجونه یې شروع کړل هغه میسجونه څه پراته دي ما لا اورېدلي دي ما ته دا چټ راغلی چې د وفاق المدارس باره کې خبرو کې دا به انشاءالله ځان له مستقل موضوع هغه سړي چې کله میسجونه شروع کړل تاسو چې کوم دی آسان کاروبار دی دا کاروبار زم شروع کومه مل الله دې توفیق دله درکړي شروع کروړه زمونږ ورورې شروع کا اوس دې کس چې کوم کنځلې کړي د تعلق د دیر واړی سره دی صرف دومره تپوس ته کوم چې مرګري ته ما ته کنځل پسه کې تا سره مې څه بد کړي پټی مې د سره شریک دی کلی مې د سره شریک دی نه تا پېژنم نه ما پېژني نه تا څه چانده راکړې ده ما ته چې کوم دی وایي سوال حرام دی ما ورته یو تپوس درنه وکړمه دا سوال چا حرام کړی وی الله حرام کړی من چې الله حرام کړی ته ما ته ووایه کوم ځای کې دي چې الله وایي چې سوال حرام دی نو ما ته په جواب کوي چې به دا یو رټه دې زده کړې ده وی نور هم ډېرې خبرې دي نو ما ته چې ما کنځي خو په دې سوال مې کنځي او ته وایې چې سوال حرام دی نو چې حرام دی خو راته ووایه که نه ښه چې سوال حرام دی او حرام کړی خدای دی نو ستا ګناهګار یم کو د خدای ګناهګار یم چې ګناهګار د خدای یم نو ته مې ولې کنځي ته مې ولې ښځه کنځي ته مې ولې مور کنځي ته مې ولې خور کنځي تا نه صرف دا تپوس کو زما عزتمندو غرض مې خبرې دا دی چې په دې منبر ناسته کول دا زما عزتمندو د اوسپنې نه چې چل دي په دې حالاتو کې زه کو ته اوس هم ویم دا بعضې خبرې من کوو نه قسم دی چې ما تیر جمعه چې زه چې کوم دی په کراچۍ کې وم ما پسې ټلیفونونه شو د مختلفو خلکو مولوي صاحب د جمعې مونځ به دې کوم ځای کې ما کراچۍ کې ولې ما کراچۍ سفر باندې منو ځکه مې کراچۍ کې مونځ تر دې پورې چې مولوي صاحب د کوره بار ته مه وځه مولوي صاحب چا سره ملاقات یې مه کوئ غرض مې نه خبرې دا دی زما عزتمندو چې نه خپلو طالبانو ته صرف دومره یم چې طالبانو ستاسو مړله ګیله راغلې چې زموږ ډوټۍ کمه ده ستاسو مړله ګیله راغلې چې ترکاري کمه ده یقینا چې به تاسو تکلیف برداشت کړئ ستاسو دا تکلیف دا به الله د دې مدرسې د ترقۍ سبب ګرځي زه به نه یم تاسو به نه یئ انشاءالله په دې مدرسه کې به الله راحت راولي ما ته پرون یو کس ویلی وی مولوي صاحب دا بل طرف دله درکوي که نه خو ته لږ وخوځه ما نه خوځه مولوي صاحب پکې نظام نه واچوه ما نهه میاشتې وشوې چې زما په کور کې کټوۍ پخېږي نهه میاشتې وشولې چې زما د کور نه چې کوم دی مزدور له چای روټۍ روزي ما ته ووایه لسمه میاشت روانه ده دا زما خپل کور نه چې کوم دی روزي دا تش پخلی بس وکړو کې نهه لس میاشتې د چا ښځه به چې کوم دی جومات ته پخلی وکړي مدرسې دا زما محنت دی د خپل لاس ته چې څه زما وس کې زه کوم وس کې مې دا وه چې یو ګاډی مې خرڅ کړو بل ګاډی مې اوس بارګین کې ودرولې په دې سوچ چې لنټر ته پیسې برابرې کړم خلک وایي مولوي صاحب چاندي په پیسو ګاډی واخیستو دا ګاډی ما څه اوس را سره اوس تا چېرته مخکې زه نه وم لیدلی تا ته مخکې پته نه وه او زه یوازې دا خو نه چې په جومات کې ناست یم زه الحمدلله خپل کاروبار کوم ځان له چې کوم دی بچو له 100 روپۍ پیدا کوم او دا هم نه چې زه کاروبار نم کوم بیم الله رزق راکوي زما دا اوس 2 بیانات چې زه لاړ شم ته ټوله ورځ چې ټاټکې وګرځې ته به چې کوم دی 100 روپۍ راوړئ زه چې لاړ شم زه به ماښام 10,000 روپۍ راوړم نو نیمه ورځ مې کور کې تېره کړه اوس هم چې کوم دی 10,000 روپۍ مې ماښام راوړم الله پاک خلکو ته اړکې اچي مال د ورځې خدای پاک 1,00,000 روپۍ م راکړي مال الله پاک په ورځ کې داسې خلک راغلي چې قسم درته خورم چې یو ځل یو ملګري ټلیفون کې کوم ځای کې مال ټل کې ما ته په دې طرف چې تېرېږي ما سره رابطه وکړه چې رابطه مې ورسره وکړه دا خبره انلاین کوم زما دا بیان هغه الله یې ګوري ما له 5,00,000 روپۍ راکړې مولوي صاحب دا ستا د روزي خرچه او دا شهالت د دې خبرې ګواه دا راسره امخکې موده کې زما د ماشوم بچي د غوږ د مشین مسله وه په 19,00,000 روپۍ د هغه د غوږ مشین دې ملګري راته ټلیفون کړه مولوي صاحب ته چېرته یې ما ته وایي دا پیسې 3,00,000 روپۍ چا راکړي دا ستا ذاتي دي دا زه لایو وایم دا ګورئ تاسو اورئ دا خبر 9,00,000 روپۍ ما له راکړي 9,00,000 روپۍ زما په کور کې سولر دا یو ملګري لګولی د دې مدرسې دا کلا په دې کې د ټول نه زیات یو ملګري خدمت کړی دی او هغه ملګري دا زهیب هم پېژني
دا شاه خالد ام پیجنی دا عبد الله شاه ام پیجنی په دې کې ډیر مرګري داسې چې هغه تللی زه چې اسې تشم په غلار باندې تیریږم او ورته پته ولګي چې مولوي صاحب دلته راغلی دی ما پسې اوس هم میسیجونه کوي اوس هم چې کله حالات خراب شو موږ پسې لیټرې راللې نو ما ته زما هغه مرګري په حج کې ما ته باقاعده د کالاکوب د لیسن داخله کړې ده صرف ماګو ته لګولې ده هغه اوس لاړم دا زما سره خوان کې چې دا کم ټوبک پروت دی دا په 3.5 لک روپۍ دی نه ما الله کوم نشي ځان سره واله غرض مې خبرې دا دی دا نه چې ګنې یاره من په جمعات کې ناست یو بس خبره ختمه من له الله را کوي د چانه الله رب العزت د چاړه کې واچي بس برابرې کی دې دوی جن تاسو په خدمت کې مې درخواست دا چې خبره مې ته وکړه چې زما دي طالبانو وبو خودکور او مانګه پکې اچولا نو صرف د خپل ورونو خويندو وګونو ته دا خبره ورلېګما کله کله تاسو زمونږه طالبان دروازه وټکې تاسو یې روټۍ نه د پخا د دې کلی د خلکو ته خاص کوم دا مدرسه تاسو دا جمعه تاسو دی دا طالبان د الله ملمان دي د رسول الله ملمان دي به تاسو له محلي د خلکو ملمان دي چې کله کور کې کټوي په خوي یو د خپل زنانو ته وایا و چې کټوي په خې لګي په وخت په خوا یو اسیم په خې و یو غنټه مخکې په خوا دویم دی کټوي کې یو کاسا یو سمسي دو سمسي وبسه چوا چې طالب له روټي ورکه نو وسره چې کوم دی یو سمسي د سمسي ترکاری ورکوا دا طالبان بدل ته د ابو سبه روټي نه خوري ابو کې مال غناچ تاسو داخله خدي اوس پورې الحمدلله د طالبان نو ورکی خدا پته باندې لګیدل چې طالبان ډیر دي او په دې ترکاری دا وی کار نه کیږي ځکه بداسي تاسو ټول ته درخواست کوم او دیم یو درخواست ته کوم چې موږ ته دعا وکړئ د لنټر اسباب ډیر زیات دي چې الله د لنټر د اسباب تنظیم وکړي تقریبا 12 چې کوم نه تنه سیخته دیر 15 شکړې چې کوم نه شګلا 15 شکړې کرشته او دغه رنګي 12 نه 1500 پورې وره سیمټ دي نو تاسو ته درخواست کوم چاله الله وس ور کړی توفیق ور کړی پیغام دی واوریدو شیر امکا او زما عزت مند په خپل په عمل وکا یو سیخ اگسته شي بازار کې تپوس کړي یو سیخ 100 پیسې چې 70 سیخ ده 470 سیخ ده یو سیخ اگسته شي ځان له اخلي شرخ ما مرګ نه پس پسوګه په خیرات کې یا بنه کې راشي ځان لمخ کې نو نبی اسلام فرمایي چې انسان مرشد انسان د عمل د انسان سره تعلق ختم شي خودري اعمال انسان سره مرګ نه پس وابسته یو باغی کې صدقه جاریه ده مدرسه جمعات دا صدقه جاریه ده من یتیم خانه تنید کړي الله به کوي ما پرونم یو سودا دی یو ځای کړی دا انته یو کور هغه سودا می کړی دا خو په منبر رسول ناستم په دې نیت می کړی دا چې زما الته اراده دا چې من الته درس شروع کوم الته سبق شروع کوم د زنانو د بارا د مدرسې د پدې سوچ او فکر باندې می سودا کړی دا اګسانو تمیل نه سودا ځان لکم ذاتی مزدورای لیکوما خو اوس دی وخت کې زمان نیت دا دی چې موږ په دې چلمارای کې سبق شروع کو درس شروع کوم نو د زنانو د مدرسې اراده مې ورته کړې ده چې استاد سبا چې زلاشم نه مدرسې استادانو سبا جیګانو سره به خبره کوم چې دلته موږ درس شروع کو سو خدمت ته تیار شتا ځکه هغه ځای کې داسې وخت دی زما عزت مندو چې کو زنانا سبقونه وی لري لري زیات وزي او کو سوق نه وي بس هغه ناشتي پسند دی داسې زنانه به پکې چې کلمه بم نه ورځي داسې زنانه به پکې یعنی په دې نه لس میاشتو کې چرته موږ له 51 نه دروړې خو چې ما له 51 نه دروړې دا غي مطلب دا نشو چې زما دي ورسره نه لګي نه دا زما مسلمان رور دی دا زما مسلمان خور ده او چا زمنګ د مدرسې د دیوال پوله والده هغه تم دعا کوم موږ ته پوله والده زبس الله پوښتنه ته پوښا خو زه چلو جما عزت مند چې وخت سخت راشي موږ الله ته دې مسلمانانو خطا معاف کړه دې د وجه نسمه عزت مندو او چا را تسکول استخم ویلې دي موږ هم وکي هغه وخت کې بزان نه پوښي خو په خدایا دې قوم اصلاح کار مونږ نواخ نه په دغه سوچ او فکر باندې زما عزت مند تاسو ته دعاګانو درخواست دعا بم راته کوي تعاون مم کوي زمون پیغام مم شیر کوي او ورسره دا بچ کم دې زما عزت مند بل دعوت مم ور کوي حضرت ولی امیر صاحب دې عبد الولی امیر صاحب دې دوی ته خصوصي او درخواست کوم او د منبر نه ورته کوم الحمدلله دا ډیر اخلاص من مرګ دې زما همیشه د پاره مدرسې خدمت کړي دي
هر میاشت د مدرسې د خپل وس مطابق مالی تعاون تا خدمت هم کوي. خو د دوی ډېره زیات تعلق دی یارانه دوستانه د دې ګاډو والا سره چې یو ګاډي والا ته ووایي چې یو پیره شګه به راوړی، د تیلو پیسې به موږ ورکوو او باقي ورته وایي چې څه خرچه دې کېږي، خرچه دې ټوله منو. خو خیر دی دا داسې وګڼه چې مثال په طور باندې دا یو پیره مې دې مدرسې له وکړله، نو انشاءالله موږ ته به شګه لږ په ښه ریټ باندې پرېوځي. زموږ د لنټر کار به الله وکړي، د هغوی ته به الله بدلي ورکوي انشاءالله. الله د چا عمل نه ضایع کوي، الله به د هغوی په مال کې برکت اچي. خو دا ملګري به زما دعوت چلی، دا مدرسه دا زموږ ستاسو ټولو په شریکه راو. زه ګوره یو خبره کوم، زه هر ځای ته یم دا زموږ مرکز دی. خو هغه مدرسې ته الله ځمکه ورکړې دی د دې زید برکته ورکړې ده، دا ستاسو د خلکو برکت دی. خو تاسو د خلکو له وظیفه نه ورکوله، تاسو د طالبانو له ترکاري نه ورکوله، تاسو د طالبانو له په دې جومات کې ځای نه ورکړی. نو دې مدرسې دپاره الله رب العزت دا انتظام نه روان کړی. زموږ په سر څه صنداق پیښې وه چې موږ به هلته ځمکه اخیستله او د هغه ځمکې پیسو دپاره به لګیو، بیا به د هغې د آبادۍ دپاره لګیو. دې کې ستاسو د نارینه او د زنانو د یو کس چې کوم دی زما عزتمند حصه ده، ستاسو د سپین ږیرو په دې کې حصه ده، ستاسو د ژوندو په کې حصه ده، ستاسو د مړو په کې حصه ده. په دې مدرسه کې هم ده او په هغه مدرسه کې هم ده، ځکه هغه د دې بچی ده، هغه مدرسه د دې بچی دی. هغه ګورې د بل ځای نه ده راغلی. رحمان الله که څوک پېژني په دې منبر یې ناسته کړې ده، تاسو سره یې ناسته کړې ده او نه ټوله دنیا کې خلک پېژني. دا د دې عبدالله شاه برکت دی، دا د دې عزیر برکت دی چې ړومبی دې دواړو چې کوم دی یو ترتیب برابر کو. ویره موږ به چې کوم دی دا بیان ریکارډ کړو، شعر به کومای شعر یې که ستاسو په خط نن هم چې کله څوک کنځلې راولېږي ما ته عبدالله سکرین شاټ راولېږي یا راته د هغه وایس راولېږي مولوي صاحب دې سړي کنځلې کړي. زه ورته یم که دې کنځلو پسې غوږ وړي نه بیا کار نه کېږي، کار به چلو خیر دی. او که ډېر در باندې بدې لږې ډیلیټ کوئ بس د کنځلې وکړو هېڅ خبره نه ده. نو غرض بې نه خبرې دا دی چې دعا به راته کوئ، تعاون به هم راسره کوئ، مخکې به زموږ پیغام شیر کوئ. الله دې د عمل کولو توفیق راکړي. هذا واخر